السلام علیکم درتلی شما جی بالکل تاسو دی وطن اوسیدونکو بالکل وطن اوسیدونکو جناب وای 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 خدمت وای او هم دته جی ها غره خوشاله ما دا تاسو کو جی چې دا پاکستان آزاد وطن دی که غلام وطن دی دا غلام وطن دی دا غلام دی غلام سی جی دا خو د انګریزانو غلام پرې خیزه سپور دا غلام دی غلام وطن دی کنه بالکل غلام دی